Bismillahirrahmanirrahim. Student नंजम topic दे physical quantities which are related to class 9th as well as for class first year. څنګه یو تاسو ته په previous lecture کې دا راته وی چیرې زمونږ سره په ساينس کې فزیکس داسې برانچ دی چې بدی کې موږ هغه قسمه quantities study کوو چې د کم quantities measurement کې دي شي. ځکه د فزیکس ته ساينس اف میجرمنٹ هم وایي. ټیک ده، اوس وبنګه هغه کوانټیټیز په دې فیلډ کې په فزیکس کې سټډي کوو چې د کم کوانټیټیز میجرمنٹ کې دي شي. چې د کم کوانټیټیز میجرمنٹ نشي کېدی په فزیکس کې هغه قسمه کوانټیټیز موږ نه سټډي کوو. مثلا اوس موږ سره د هپینس مخ دا نشو معلومه لګنه چې ماشوم څومره خوشاله دی، دا موږ فزیکس کې نه سټډي کوو. یا یو ماشوم څومره خفه دی، sadness, feelings, we can't measure the feelings of anyone, so we cannot study these type of quantities which cannot be measured. او دغه quantities ته موږ وایو unphysical quantities. ٹھیک ده، نو په فزیکس کې موږ هغه کوانټیټي سټډي کوو چې د کوم کوانټیټیز موږ میجرمنٹ کولی شو هغه کوانټیټیز به سټډي کیږي، او هغه کوانټیټیز چې د کوم کوانټیټیز میجرمنٹ کېدی شي هغه ته وایي فزیکل کوانټیټیز. ٹھیک ده، دا تاسو ته مالیکلي تاسو ته ګورئ فزیکل کوانټیټیز. فزیکل دوز کوانټیټیز which can be measurable are called physical quantities. هغه کوانټیټیز چې کومه میجرمنٹ کولی شو، پیمایش کولی شو، هغه ته موږ وایو فزیکل کوانټیټیز. او دا فزیکل کوانټیټیز موږ ظاهرو په میګنیچیوډ باندې. ټیک ده، اوس دا میګنیچیوډ څه دی؟ سو میګنیچیوډ a number with proper unit is called magnitude. میګنیچیوډ موږ یو نمبر دی او ورسره یونټي ادوان چې کمباین کوو موږ ته وایي میګنیچیوډ. مثلا ماس دی 5 kg. 5 kg this is a magnitude. اوس تاسو دې ته وګورئ mass it's a 5 kg. بدی کې موږ سره دا 5 this is a number. this kg this is a unit. اوس پکې یونټ راغی چې دا یونټ څه دی. so unit the standard with which things are compared. دا هغه standard چې هغه سره موږ د سيزونو موازنه کوو. زه تاسو ته آسان مثال درکوم په ډیلی لایف کې تاسو راځي. مثلا یو ماشوم زی دکان ته، دا دکاندار ناخلی کیلو چینی، نو چې دی وته کاکا مال یو کیلو چینی راکا، هغه په شاپر کې چینی واچي، د تلی یو طرف ته یو کانه کې دي او بل طرف ته هغه شاپر کې چینی وراچي، چې کله دوانه برابر شي بیا وته هو بچی دا یو کیلو چینی واخله. د دې تلی بل طرف ته چې کم کانه یې خله دي دقه ته و یونټ which is kg کیلوګرام. کله که شانتي کې موږ بازار ته لاړ شو کپړې اخلو، نو هغه یو تاسې څه دی یو سټیل شانتي یې هغه راوالي راډ غونتې کې او د هغې سره کپړه ناب کې موږ ته وایي هو دا سیز واله دقه سیز ته وایي یونټ which is a meter. ټیک ده، نو یونټ زموږ سره هغه سټینډرډ سیز دی چې د دې سره موږ د سیزونو کمپیریزن کوو، د سیزونو موازنه ورسره کوو. دغه زموږ سره دی یونټ. ټیک ده، لږ دې ته لږ بیا وګورئ څنګه تاسو ما ویل فزیکل کوانټیټیز هغه دي چې هغه زموږ سره میجرمنٹ کېدی شي. دا فزیکل کوانټیټیز موږ په میګنیچیوډ سره ظاهرو. میګنیچیوډ تاسو ته ما ویل دا زموږ سره یو نمبر دی چې د هغې سره یو یونټي ا نمبر وذ پراپر یونټ از نون از میګنیچیوډ. دا تاسو ما اگزامپل درکو او یونټ مې راته ووایي چې دا هغه سټینډرډ دی چې د دې سره موږ د سیزونو کمپیریزن کوو. اوس زموږ سره دا فزیکل کوانټیټیز ټایپس دي. نو بیسیکلی زموږ سره فزیکل کوانټیټیز دوه قسمه دي. دا ټایپ شو، یو ته موږ وایو بیس فزیکل کوانټیټیز، یو ته موږ وایو فنډامنټل فزیکل کوانټیټیز. بیس فزیکل کوانټیټیز یا فنډامنټل فزیکل کوانټیټیز دا هغه کوانټیټیز دي چې د دې په ټرم کې موږ نور فزیکل کوانټیټیز ایکسپریس کوو، نور راوباسو. دا already defined دي. ٹھیک ده، so fundamental quantities are those physical quantities which cannot be expressed in terms of any other physical quantities. لکه ته دا هغه د بل فزیکل کوانټیټیز په ټرم کې نشي ایکسپلین کولی، هغه already explain دي. دغه کوانټیټیز ته موږ وایو فنډامنټل فزیکل کوانټیټیز او د دې یونټ ته موږ وایو فنډامنټل یونټس. فار ایگزامپل زموږ سره دی ماس. ټیک ده، لینث، ټایم،
these are fundamental quantities او د دې یونټ ته موږ وایو fundamental unit. مثلا د ماس یونټ زموږ سره د کیلوګرام او د لینث یونټ د میټر، د ټایم یونټ د سیکنډ. دا به ان شاء الله موږ نیکسٹ لیکچر کې په اس آی سیستم کې دا بیا نور هم ایکسپلین کوو. بل طرف ته زموږ سره نور کوانټیټیز هغه ته موږ وایو ډیرایوډ فزیکل کوانټیټیز. او ډیرایوډ فزیکل کوانټیټیز کوم کوانټیټیز دي؟ دا هغه کوانټیټیز دي چې موږ د بیس فزیکل کوانټیټیز نه راوباسو. ٹھیک تا؟ Derived physical quantities that can be expressed in terms of fundamental quantities are known as derived physical quantities. یا تاسو په نور الفاظو کې هم ویل شي، الفاظ بدلیږي مطلب یې سیم وي. ٹھیک تا؟ دا چې څنګه نور داسې مونږ وایو چې this is when two or more than two base physical quantities are multiplied or divided, the new quantity obtained is known as derived physical quantities. ٹھیک تا؟ کله زموږ سره دوا یا دو نه زیات بیس فزیکل کوانټیټیز په ډیویژن کې یا په ملټیپلیکیشن کې راشي، د دې نه چې کوم نوې کوانټیټي جوړیږي هغه ته موږ وایو ډیرایوډ فزیکل کوانټیټیز. ٹھیک تا؟ یا موږ داسې وایو چې ډیرایوډ فزیکل کوانټیټیز هغه کوانټیټیز دي څنګه چې دلته ما لیکلي دي چې دا موږ د بیس فزیکل کوانټیټي په ټرم کې ایکسپریس کوو. ٹھیک تا؟ او د دې یونټو ته موږ وایو ډیرایوډ یونټس. مثلا ما سره د ایریا، ٹھیک تا، سپیډ داسې وغیرہ. نو ایریا ته کته سو ګوري، ایریا زموږ سره داسې لین ملټیپلای لینث، دا ایریا د پرس کا دا یو لین شو، دا بل لین شو. نو ایریا زما سره داسې برابرېږي ایریا this is equal to length multiply length. ٹھیک شو؟ دو لین ملټیپلیکیشن کې رال سیم فزیکل کوانټیټیز دي، دا غي نه چې کوم نوې کوانټیټي جوړیږي هغه ته موږ وایو ایریا. ٹھیک تا؟ بهرحال کنکلوژن زموږ سره دا وته چې د فزیکل کوانټیټیز دوه ټایپ شو. یو زموږ سره شو فندامنټل فزیکل کوانټیټیز، یو ته موږ وایو بیس فزیکل کوانټیټیز، او بل ته موږ وایو ډیرایوډ فزیکل کوانټیټیز.